خطی زون کې د دفاع وزیر مولوی محمد یعقوب مجاهد په ځانګړي امر او په دغه زون کې د 201 خالد بن ولید رضی الله عنه کولو اردو مشر مولوی عبدالصبور ابو دجانه په لارښوونه څخه د پاسه سلامنیتی پوسټ د ډیورن پر ذکر خې په هغه سیمو کې جوړی شوی چې د تیر ادارې پر وخت پاکستانی لوري اجازه نه ورکوله. د سرحدي لیوا د مسولینو په خبره د خپلو انجینرانو وسایلو او شخصي بودیجې پر مټې دغه پوسټ په ننګرهار، کونړ او نورستان کې په اساسي شکل رغولي او سرکونه هم ورته غځولي دي. دا چې کومه پرځی کړه خدای د موږ د لیوا مربوط کونړ او نورستان او ننګرهار ولایت ده، په دې کې الحمدلله موږ سرونه زیات پوسې په حال کړي په دې پرځی کرخه باندې او الحمدلله ښه منظم دي مرګري هر چې داغه جملې نه یو ده د ننګرهار ولایت ګوشتي ولسوالۍ سلاله سیمه ده، په دې کې هم موږ پوسې په حال کړي په دې فرضي کرخه باندې الحمدلله ښه منظم دي مرګري سرکونه مرته جوړ کړي تاسیسات هر څه ترتیب مرته برابر کړي. همدارنګ د 201 خالد بن ولید رضی الله عنه کولو اردو مسولین وایي پر ډیورن پر ذکر خد پوستو سرکونو تاسیساتو په برخه کې د چا پرمایشات نه مني او هغه څه چې ملي ګټې خوندي کوي د اسلامي امارت پالیسي د چا اولیت ورکړي. مسولین همداراز ډیورن پر ذکر خه کې میشت ولسونو او نورو هیوادوالو ته ډاډ ورکوي چې د هیواد د هرې لویشتې خاورې نه به دفاع کوي او په کومه سیمه کې چې امنیتي پوستو تاسیساتو ته اړتیا وي د هیواد او خلکو د خوندیتوب لپاره به یې جوړوي. زمنګ خپل ځاکونو ته به هم ډیر سہولیت او سہولیت سره به مخ سی. په اخیره کې ټول هیوادوالو ته ډاډ ورکوم چې د امارت اسلامي ټول مسولین هغه د چا پرمایشات نه مني او ان شاء الله تعالی د خپل مکنی بشپړتیا لپاره هر قسمه قربانی ته چمتو دي او تیار دي. د سرحدي لیوا د مسولینو په وینا هغه وخت د تیر ادارې عسکر د ډیورن پر ذکر خې 15 کیلومتر لري میشو او د مخکې ورتلو جرأت نه شو کولی. په خبره د ټولو ګاونډي هیوادونو سره ښې اړیکې غواړي خو که څوک هڅه وکړي چې د ګاونډیتوب اصول تر پښو لاندې کړي بې ځوابه به پاتې نه شي او داسې سبق به ورکړي چې د تاریخ په پاڼو کې په زرینو کرښو ولیکل شي. الحمدلله وروره زه موږ خو خپله هېچا سره هم دا نه غواړو چې خرابې اړیکې ولرو، ښې اړیکې هر چا سره غواړو، خو اما د هېچا تجاوز هم نه منو، یو ټک هم د چا دې خواته نه منو. تیر وختونو کې ول دا حالات خلک کډې کړي، خلکو کورونه بمباریدل، خو اوس الحمدلله د یو ډز اجازه هم چاته نه ورکوو چې نه په چاته تعرض تجاوز کوو، نه چاته دا اجازه ورکوو چې یو ټک هم دې خواته وکړي. انشاءالله د یو ډز پوښتنه موږ هر چا نه کوو، کړی هم دا بیا هم کوو انشاءالله. بل لور ته ولسی خلک خوښ دي چې د اسلامي امارت په واک ته رسېدو سره ډیورن پر ذکر خطه نږدې پرتې سیمې پر امن شوي او خلک له لسیزو وروسته خپلو پلارنیو مینو ته راستانه شوي. دوی وایي د تیرې ادارې پر وخت به یا د ټولې سیمې د پاکستاني لوري په توپونو ویشتل کېدې، خو اوس د افغان سرحدي ځواکونو په ورتلو یا د سیمې د ژوند کولو جوګه شوي او د خلکو سر او مال په ټوله معنا خوندي دي. اسلامي امارات ګڼ مشران راغلي دي او زموږ پوښتنه کړې ده. مخکې موږ دلته په سرحد کې ګڼ ستونزې لرلې، دې تر څنګ نور مشکلاتو لګاونډي هیواد نه په موږ باندې توپونه راتلل. زموږ ځایي خلکو به په وار وار له دې ځایونو څخه کډې کولې، خو لله الحمد اسلامي امارات په راتګ سره دلته سل په سلو کې امنیت راغلی دی. که چېرته په ښه نظر دې ما ته وکاته تا ته به وګورم، او که ونه نه کاته واد ورېدو نو سل واري به ته وګورم. له هغې ورځې چې اسلامي امارت واک ته رسېدلې په ختیځ زون کې د ډیورن پر ذکر خې په داسې نقطو کې پوستې او تاسیسات ورغول چې ګاونډي هم ورته ګوته پر غاښ پاتې دي. د هغه له جملې یوه یې د سلاله د نرګي پوسته هم ده. تېره اداره چې د ټولې نړۍ د ملګرتیا دعوه یې کوله هېڅکله نه وتوانېدلې چې دغه سیمو ته خپل عسکر ولیږي. وروستۍ د تورخم ځنګل پوسته وه چې د پاکستاني لوري سره د جګړې او تورخم دروازې د بندېدو سره سره بیا هم سرته ورسېده. سرحدي ځواکونه پکې میشت شول او سپین بیرغ پرې راپانده شو. سهر ګل حریت، راډیو ننګرهار.